ګرانو کتونکو السلام علیکم. نننۍ ویډیو د باران په باره کې ده. باران د ځمکو آبادي ده او موږ بونیریان خو باران ته ځکه خوشحالیږو چې په بونیر کې بارانونه ونه شي نو بیا موږ ته ډېرې مسلې او اوبه کویان چینې وغیره دا وچ شي. نو نن ماشاءالله ډېر ښکلی باران وشو، زبردست باران وشو غیر چاپېره. د دې باران په باره کې مې وړه غوندې ویډیو جوړه کړې ده ستاسو دپاره. نو راځئ چې دا ویډیو وګورو. که خوښه مو شوه نو لایک یې کړئ، شیر یې کړئ، کمنټ پې وکړئ. نو راځئ چې دا ویډیو وګورو.